ایمان پلورونکي 53 برخه د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر د غزم کارا پیدا کړه، ته یو بل صلاح الدین پر د غزم کارا پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. اما بعد، ورونو زموږ او ستاسو کیسه تر دې ځای را رسېدلې وه چې بلبیس رحمه الله په مصر کې د خضر الحیات په قاتلانو پسې ګرځېده او په مصلح الدین باندې ځینې شواهد هم پیدا کړي ول. هلته بیا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله او علي بن سفیان په فلسطین کې وو او موږ او تاسې واورېدل چې فاطمه چې د مصلح الدین لومړۍ میرمن وه د شپې لخوا وتښتول شوه او د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د مجاهدینو لخوا څخه هغه غله او فاطمه ونیول شول او هلته بیا صلیبیانو خپل پوځ په څو برخو ویشلی و چې پر مسلمانانو باندې حمله وکړي. خو کله چې د صلیبیانو د استخباراتو د ادارې لخوا څخه خبر ورته ورکول سو چې سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله خپل معسکرات په 3 دایرو کې ساتلی دي او یو دایره متحرکه هم ده، نو صلیبیانو د حملې خیال له زړه څخه وایست. ورونو یو امریکایي مؤرخ انتونی ویسټ د بشمیره مؤرخینو په حواله لیکلي چې له صلیبیانو سره د سلطان صلاح الدین ایوبی په پرتله 4 چنده زیات پوځونه وو چې په هغوی کې زغره لرونکي او د سپرو ټولي هم ښه ډیر وو. که دغه پوځ مستقیما په سلطان صلاح الدین ایوبی باندې حمله کړې وای نو مسلمانانو به تر ډیره مقاومت کړی نه و. خو صلیبي پوځ چې د شوبک په کلا کې کوم زیان لیدلی و د هغې ویره او دهشت هم ورباندې و چې د جګړې د ډګر نه په تښتېدونکو پوځیانو کې موجود و. د صلیبیانو مورال متزلزل و چې یو لامل یې دا و چې شوبک چې هغوی وسپنیزه کلا بلله هغوی خپل پوځ صحرا ته ولیږه او په دې خوشباوري باندې اخته شول چې صلاح الدین ایوبی به له کلاګانو څخه بهر ختم کړي. هغوی د کرک د دفاع لپاره ناست او صلاح الدین ایوبی ترې د شوبک کلا ونیوله او په صحرا کې صلیبیانو ته د مخامخ جګړې د موقع ورکولو پرته هغوی په چریکي جنګونو کې ووژل. د هغه د اور پنډوسکو د صلیبیانو اوښان او اسونه دومره ویرولي وو چې تر یوې مودې پورې به د هغوی اسونو او اوښانو لږ شان اور هم ولید تېښته به یې کوله. انتونی ویسټ دا ثبوت هم وړاندې کړی چې صلیبي پوځ د بېلابېلو بادشاهانو او هیوادونو څخه جوړ و چې په ښکاره متحد، خو دا اتحاد یې تش په نامه و ځکه چې هر بادشاه او د هغه د پوځ لوړپوړي قومندانان د هیواد نیولې او پادشاهۍ د پراختیا هیلهمند وو. په هغوی کې دا یوه خبره شریکه وه چې مسلمانان باید له منځه یوړل شي. خو د هغوی په زړونو کې چې کوم اختلافات وو هغو اختلافاتو په پرېکړو باندې اغیزه کوله. مؤرخ لیکي چې صلیبیان پر توطیو پوهېدونکي وو او د مسلمانانو کومې سیمې به یې چې ونیولې هلته به یې عاموژنه او بېپتي پیل کوله. د دې په خلاف صلاح الدین ایوبي د مینې او اخلاقو اصول کارول، په داسې ډول به یې کارول چې دښمنان یې هم تابع کېدل. سربیره پر دې صلاح الدین ایوبي په خپل پوځ کې داسې ښېګړې پیدا کړې وې چې د 10 کسه مجاهدینو چریکي ګروپ به د دښمن د زرکسیز کنډک سره جنګېده او هغه به یې ګډوډ کاوه او بیرته به دوی غایب سو. دغه وګړیو د ځانونو قرباني معمولي ګڼله. صلاح الدین ایوبي به چې په کوم انداز سره د جګړې په ډګر کې لږ شان پوځ منظم کاوه هغو به لوی پوځ هم ناتوانه کاوه. د شوبک او کریک په ډګرونو کې هم هغه دا ډول نظامي پوهه کارولې وه. صلیبیانو د هغې معلومات واخیست، د خپل پوځ بدني او احساساتي څرنګوالي ته یې وکتل، نو هغوی د نیغې او مخامخ حملې خیال پرېښود او کومه بله لاره یې وسنجوله. خو د دغه لارې چارې په باب هم شکمن و. د دې چاره یې دا وسنجوله چې په مصر کې د بغاوت راپورته کولو او په مصر حملې کولو ته پاملرنه واړوي او همدا کار یې وهم که. د مصر د مرستیال ناظم مصلح الدین له لوري ورته ډاډمن راپورونه راتلل. هغوی ته لا دا خبر رسېدلی نه و چې د مصر د مالیې ناظم خضر الحیات وژل سوی
او مصلح الدین نیول شوی. کریک ته د دې خبر د رسیدلو لپاره لږ تر لږه 15 ورځې واټن ځکه چې په لاره کې د سلطان صلاح الدین ایوبي پوځ پروت و. له زیاتو ورځو وروسته یو قاصد په هغې شپه صلیبیانو ته ورسېده په کومه شپه چې فاطمه تښتول شوې وه. هغه راپور ورکړ چې د بغاوت لپاره شرایط بالکل برابر دي، خو سوډانیان اوس د حملې لپاره تیار نه دي ځکه له هغوی سره د اسونو کمی دی، خو اوښان ورسره زیات دي. هغوی لږ تر لږه 1500 اعلی اسونو ته اړتیا لري. همدومره باید ورسره زینونه هم وي. د فرانسوي پوځ قومندانانو وویل چې 1500 مجهز اسونه باید فوراً ولېږل شي او له هغوی سره باید 6 قومندانان هم ولېږل شي چې د سوډانیانو د جنگي استعداد جاج واخلي او ژر تر ژر حمله وکړي. د صلیبیانو سره د اسونو کمی و. هغوی په کریک کې اعلان وکړ چې په مصر د حملې لپاره په سملاسي توګه د 1500 اسونو اړتیا ده. نو عیسوي اوسیدونکو په 3-4 ورځو کې اسونه برابر کړل او په داسې لارې سوډان ته ولېږل چې دوی باوري وو چې نیول کېږي به نه. د هغوی لارښود هماغه جاسوس و چې د اسونو د غوښتنې لپاره راغلی. ورونو دغه جاسوس ښه په یاد لري. هغه سوډانی او له 3 کلو راسې یې جاسوسي کوله. له دغه اسونو سره 8 پوځي افسران هم وو چې باید د سوډانیانو د حملې قیادت یې کړی وای. هغوی ته یقین ورکول شوی و چې له دې ځایه د سلطان صلاح الدین ایوبي پوځ تاسې ته نه در پرېښودل کېږي او مخه به یې نیول کېږي. صلاح الدین ایوبي ته همدومره معلومه وه چې د مصر حالات ښه نه دي، خو دا ورته هم څرګنده نه وه چې له حالاتو ځینې اورغورځونکی غر جوړ شوی او د چاودېدو په حال کې دی. علي بن سفیان سلطان صلاح الدین ایوبي ته ډاډ ورکړی و چې هغه د استخباراتو جال خپور کړی دی. هغوی به یې له خطراتو نه د مخه خبروي. هغه د خضر الحیات له وژنې او د مصلح الدین له نیول کېدو هم خبر نه و. غیاث بلبیز رحمه الله ته مشوره ورکړل شوې وه چې سلطان صلاح الدین ایوبي ته خبر ولېږي، خو هغه په دې وینا ځنډولې وه چې که تحقیقات مکمل شي سلطان صلاح الدین ایوبي به له اصلي حالاتو خبر کړی شي. ورونو اوس به راوګرځو د فاطمې پخوانۍ کیسې ته. فاطمه د غزما مجاهدینو قومندان د شپې لخوا په یوه جلا خیمه کې وساتله. د سهار خړه لا خپره شوې نه وه چې هغه او 3 تنه مخپټي تښتونکي له 8 کسه ساتونکو سره د قاهرې په لور ولېږل. دغه کاروان تر لمر پرېوتو وروسته قاهرې ته ورسېده او رأساً کوټوالۍ ته ورغی. ورونو کوټوالۍ یعنې د مصر قومندانۍ ته یې وروسته. غیاث بلبیس رحمه الله د دغې پیښې په څېړنه بوخت و. هغه مهال په زیرزمیني کې و. هغه د مصلح الدین کور تلاشي کړ او له هغه ځایه د هغه بدکاره ښځه ونیوله. هغې ښځې ځان ازبکۍ مسلمانه ګڼله. هغې د بلبیس د بېلارې کولو ډېره هڅه وکړه. د دې په جواب کې بلبیس هغې ته هغه کوټه له ورایه وښودله چیرې چې ډېر کلک سړي هم د خپلې سینې رازونه راسپړل. نجلۍ ومنله چې هغه یوه عیسوۍ او له یروشلم نه راغلې ده. هغې له دې اعتراف سره بلبیس ته د خپل بدن او دولت ورکولو لالچ پیل کړ. بلبیس چې د مصلح الدین له کوره کوم دولت لاسته راوړی و هغه یې ماغزه لړزولي و. هغه پوه شوی و چې مصلح الدین څنګه د صلیبیانو په جال کې نښتی و او په خپله نجلۍ هم دومره ښکلې او زړه وړونکې وه چې د رد کولو لپاره یې ډبرین زړه ته اړتیا وه. خو ورونو بلبیس رحمه الله چې یو رښتینی مجاهد و خپل ایمان یې محکم وساته. هغه ته څرګنده شوې وه چې دا کومه ستره توطیه ده چې جرړې یې له یروشلم سره نښتي دي. بلبیس نجلۍ ته وویل چې هغه دې ورته ټولې خبرې ووایي. نجلۍ ځواب ورکړ ما چې څه ویلی شول. هغه مې وویل تر دې زیات که څه وایم دا به له صلیب سره خیانت وي. ما پر صلیب لاس ایښی او سوګند مې یاد کړی دی چې د خپل هدف په سرته رسولو کې به خپل ځان قربانوم. زما سره چې هر ډول رویه کول غواړئ ویې کړئ، زه هیڅ نه وایم. که ما خوشې کړئ او یروشلم او یا کریک ته مې ورسوئ نو چې څومره پیسې غواړئ ستاسو په پښو کې به کېښودل سي. مصلح الدین له تاسې سره بندي دی نو ځکه له هغه نه پوښتنه وکړه ښایي چې یو څه درته ووایي. بلبیس له هغې نه زیاتې پوښتنې ونه کړې. هغه مصلح الدین ته ورغی. مصلح الدین په ډېر بد حالت کې و. هغه له چت سره ځوړند کړی و داسې چې له اوږو نه یې تړلی و او پښې له ځمکې څخه په هوا وې. بلبیس له ورتګ سره له هغه نه پوښتنه وکړه مصلح الدین دوسته د څه چې درنه پوښتنه کوم راته یې ووایه. ستا مېرمن چیرې ده او هغه د په چا باندې تښتولې ده؟ اوس به یو څه نورې خبرې هم وایه. ستا یار خپل ځان ښودلی دی
مصلح الدین ورته په قهر وویل رزیله ما پرانیزه چې د مصر امیر راشي زه به پر تا باندې همدغه حالت راولم کوم چې تا پر ما باندې راوستی دی. په دې کې د بلبیس د ادارې یو مؤظف سړی راغی او هغه ته یې په غوږ کې یو څه وویل. له حیرانتیا د هغه سترګې ودرېدې. په منډه له زیرزمینۍ نه راووت، پورته وخوت. هلته د مصلح الدین مېرمن او د هغې درې تښتونکي سړي ناست وو. فاطمې هغه ته وویل چې څه ډول وتښتول سوه او څنګه دا درې واړه ونیول سول. بلبیس فاطمه او نور درې واړه مجرمان زیرزمینۍ ته بوتلل او د مصلح الدین مخې ته یې ودرول. مصلح الدین چې هغوی ولیدل سترګې یې پټې کړې ځکه چې د لیدلو توان یې نه درلود. بلبیس ترې پوښتنه وکړه په دې درې واړو کې قاتل کوم یو دی؟ مصلح الدین غلی و. بلبیس ترې درې کارتې پوښتنه وکړه خو هغه بیا هم غلی و او څه یې نه ویل. بلبیس د زیرزمینۍ یو تن ته اشاره وکړه. هغه سړی رامخې ته سو. له مصلح الدین نه یې غېږ تاو کړه او ځان یې ورپورې ځوړند کړ. د دې سړي وزن د مصلح الدین تخرګونه په جلا کېدو کړل چې په رسۍ باندې تړل سوي وو. هغه له درده چیغې کړې او ویې ویل منځنی یې قاتل دی. بلبیس هغوی درې واړه جلا جلا ځایونو ته بوتلل او هغوی ته یې وویل چې ووایي تاسې څوک یې او دا ټوله لړۍ څنګه روانه شوې ده او که نن له دې ځایه به ژوندي ولاړ نه سئ. هغوی په خپلو کې مشوره وکړه او قایل کېدو ته یې غاړه کېښوده. بلبیس هغوی سره جلا جلا کړل او فاطمه یې پورته وخېژوله. فاطمه هغوی ته هماغه خبرې وکړې چې د مخه یې ورته کړې وې. هغې د خپل ځان په باب باندې وویل چې مور یې سوډانۍ او پلار یې مصری دی. 3 کاله کېږي چې له خپل پلار سره مصر ته راغلی یم. مصلح الدین زه ولیدلم او زما پلار ته یې سړی راولېږل. ما ته څرګنده نه ده چې په څومره پیسو خبره وشوه. پلار مې زه له مصلح الدین سره پرېښودم او د پیسو یوه کڅوړه یې له ځانه سره یوړه. مصلح الدین هم یو عالم او څو کسه سړي یې کور ته راوغوښتل او په اصولي ډول مو نکاح وشوه او زه د مصلح الدین منکوحه مېرمن سوم. هغه له ما سره زیاته مینه کوله او مینه زما کمزوري وه. د پلار له لورې راسره دومره مینه نه وه سوې لکه څومره مینه چې مصلح الدین راسره کوله. ما ګمان کاوه چې زه دلته پلار د پلورلو لپاره راوستلی وم. ما ته له مصلح الدین نه هېڅکله شکایت پیدا سوی نه و چې هغه به ګوندې دومره بد سړی وي. هغه شراب نه څښل، د بهرنیو فعالیتونو په باب یې راته هېڅ نه ویل او ما ته هم معلومات نه وو. صلاح الدین ایوبي چې د شوبخ په لور کوچ وکړ تر هغې وروسته په سملاسي ډول مصلح الدین کې یو بدلون راغی. هغه به د شپې تر ډېره وخته له کور نه بهر و. یوه شپه فاطمې ولیدل چې په شرابو خمار کور ته راغی. د فاطمې پلار شرابي و. هغې د شرابو بوی او شرابیان پېژندلی شول. هغې له مصلح الدین سره د مینې له امله دا هم وزغمل او څه ورته ونه ویل او فاطمې پسې وویل. بیا به کور ته د شپې لخوا شکمن کسان راتلل. یوه شپه مصلح الدین فاطمې ته د پیسو 2 کڅوړې ورکړې او څو طلاوې هم ورسره وې او په کور کې یې کېښودې. او یوه شپه چې هغه په شرابو کې غرق نشه و نو فاطمې ته یې وویل که د مصر شمالي سیمه چې د روم تر بحیرې پورې غځېدلې د ما ته راکړی شي او که د سوډان له پولو سره تړلې سیمه ستا چې کومه خوښه وي ته به یې ملکه او زه به یې بادشاه یم. فاطمه دومره هوښیاره نجلۍ نه وه چې په دې لړ کې یې له هغه نه نورې پوښتنې هم کړې وای. هغې دا ګڼلې وه چې مېړه یې ډېر شراب څښلي او پرتې وایي، خو په هوش کې به د دې مېړه داسې خبرې نه کولې. بیا یوه ورځ یوه ښکلې نجلۍ د هغه کور ته راوستل سوه. 2 سړي ورسره وو. دا نجلۍ هم په کور کې وه او ساتله یې، خو نکاح یې نه وه ورسره سوې. دغې نجلۍ د فاطمې د ملګرتیا زیاته هڅه وکړه خو هغې له نجلۍ نه کرکه کوله. خو هغې نجلۍ له دې څخه مېړه خپل کړ. تر دې وروسته د خضر الحیات وژنه پېښه سوه. ورونو فاطمې بلبیس ته دغه حالات واورول. د 3 واړو مخپټي مجرمانو په لومړي سر کې بلبیس ته غلطې خبرې وکړې خو بلبیس هغوی لارې ته راوستل. 3 واړو چې جلا جلا کومې خبرې وکړې له هغوی نه څرګنده شوه چې 3 واړه د حشیشانو له ډلې سړي دي. هغوی د صلیبیانو له لورې د مصلح الدین سره ملګري شوي وو. مصلح الدین ته بې شمېره دولت او یوه نجلۍ ورکړل شوې وه او دا وعده هم ورسره شوې وه چې که د سلطان صلاح الدین ایوبي په خلاف باندې یې پاڅون بریالی کړ نو د مصر له پولو سره جوخت به یو جلا ریاست د هغه لپاره جوړیږي چې واکمني به یې د مصلح الدین او عیسوي نجلۍ په واک کې وي. مصلح الدین لوړپوړي چارواکي د ځان ملګري کول پیل کړي وو خو خضر الحیات یې نه ملګری کېده. پر مالیه او بیت المال قبضه اړینه وه چې د خضر الحیات په شتوالي کې امکان نه لرل. د خزانې ساتونکی ټولۍ د سرتیرو مجاهدینو ټاکل شوې ډله وه. مصلح الدین د خضر الحیات له وژنې سره د دغه کنډک بدلون غوښتل او پر ځای باید بغاوت ته تیار سپاهیان او 2 تنه حشیشان ټاکلي وای. د یادو شوو 3 کسانو کار د هر هغه چا وژنه وه
چې پریکړه یې مصلح الدین کړې وای. هغوی ته د دې کار اجرا په پرله پسې توګه د صلیبیانو له لوري ورکول کېده. څرنګه چې هغوی دغه کار د کسب په طور کاوه نو ځکه یې له بلې لارې هم د مزدوري اخیستنې کوښښ هم کاوه. نو ځکه یې له مصلح الدین نه 50 اشرفۍ او 2 طلاوې هم غوښتې چې هغه د خضر الحیات له وژنې وروسته ورنه کړي. هغه ورته ویلي وو چې تاسو ته پوره اجره درکول کېږي. هغوی ورته د وژنې ګواښ هم وکړ او مصلح الدین ورته په بدل کې د خپلې ښځې وړاندیز وکړ او ورته ویې چې تاسو ته به له دې څخه ښه قیمت لاسته راسي، ځکه فاطمې له هغه سره په دې هکله مرسته نه کوله. مصلح الدین لا تر دې وخته په چت کې ځوړند و. هغه چې کله د تحقیقاتو لپاره پرانیستل شو بېهوښه شوی او هلته د جاسوس نجلۍ کوټې ته چې څوک ورغلل هغه مړه سوې وه، له خولې یې ځګونه تللي وو. طبیبانو چې ولیدل ویې ویل چې دې نجلۍ زهر خوړلي. له هغې سره یوه وړه کڅوړه پرته وه. د هغې نه له ورایه څرګندېده چې زهر پکې بند سوي وو چې نجلۍ د خپلو جامو په کومه برخه کې پټ کړي وو. ډېر وخت وروسته مصلح الدین په هوش راغی، خو هغه اپلاتې غږولې. په خبرو کې به غلی شو او بیا به یې په غټو غټو ټولو ته کتل، بیا به یې بې مفهومه خبرې کولې. طبیبانو پرې دارو وخوړل، خو د هغه دماغ د جزا او نیول کېدو له تکلیفه ګډوډ شوي وو. په هماغه شپه غیاث بلبیس ته یو عزتمن سړی راغی، د هغه نوم زین الدین علي و. هغه بلبیس ته وویل چې هغه ته څرګنده شوې ده چې کوم جاسوس او څو تنه ورانکار یې نیول شوي او هغه هم یو څه څرګندونې کول غواړي. زین الدین د سیاسي او ټولنیزو چارو د ډګر ستر مشر و. هغه پیر او لارښود نه و، خو ستر حاکمان یې مریدان وو. هغه ته د حاکمانو او ټولنې د لوړې طبقې په خلکو کې له 3-4 کسانو له لوري معلومه شوې وه چې د سلطان صلاح الدین ایوبي او د هغه د پوځ د غیر حاضرۍ له امله دښمن ګټه پورته کوي او په داسې چالاکۍ سره د سازش او بغاوت زهر خپروي چې د چا نیول اسان نه دي. زین الدین غیاث بلبیس او د علي بن سفیان مرستیال حسن بن عبدالله ته د څه ویلو پر ځای په شخصي توګه د دغه ورانکاري د درک لګولو هڅې پیل کړې وې. د پوځ غټ او واړه افسران به هم د هغه مجلس ته راتلل. له هغوی نه یې د زیاتو خبرو معلومات ترلاسه کړي وو او د زیات شمېر کسانو نومونه او د هغوی کړنې ورته څرګندې وې. هغه په اصل کې په ځانګړې توګه د ورانکاریو پر خلاف باندې یوه ډله جوړه کړې وه چې خورا حساس رازونه یې لاسته راوړي وو. یو مصري تاریخ لیکونکي په خپل کتاب سلطان صلاح الدین ایوبي کې د توطیو او بغاوت د څېړنې شمله د زین الدین او علي بن سفیان په سر باندې تړلې ده. یعنې دوی دواړو د بغاوتونو په غلي کولو کې ستر رولونه درلودل او د 3-4 کسه مورخینو حواله یې وړاندې کړې. خو د هغه زمانې چې کومې لیکنې ساتل شوي دي له هغو نه څرګندېږي چې د مالي چارو د ادارې د مشر خضر الحیات د وژنې د صلیبیانو دا توطیه رسوا شوه چې د وسیلې په توګه پکې هماغه مسلمانان کارېدل چې صلاح الدین ایوبي پرې باور لرل. په هر حال د دغه ستر شخصیت د ځانګړو څېړنو او د هغو د لاسته راوړنو څخه یوه دا کارنامه وه چې مورخینو ورته په ځای شاباسي ورکړی دی. هغه بلبیس ته وویل چې لا یو څو ورځې نور هم خپلو څېړنو ته دوام ورکوي تر څو ټولې توطیې په نښه کړای شي. خو د نیول شوي ورانکاریو خبره ښکاره شوه او په ښار کې مشهوره شوه چې د هغه له امله یې نور ملګري پټ شول. هغه ورته نومونه او درکونه وښودل او خپل مخبران یې هم بلبیس ته وسپارل. حسن او بلبیس پریکړه وکړه صلاح الدین ایوبي ته دې په سملاسي ډول اطلاع ورکړه شي او د دې کار لپاره یې همدا زین الدین وټاکل. په هماغه ورځ یې د 12 تنو سپرو مجاهدینو سره په بدرګه باندې زین الدین شوبک ته ولېږه. ورونه اوس به له زین الدین سره د شوبک په لور باندې ولاړ شو. په درېیم ماښام دغه کاروان شوبک ته ورسېد. سلطان صلاح الدین ایوبي چې کله زین الدین ولید نو حیران هم شو او خوښ هم. د هغه له شخصیت نه خبر و. د غېږې روغبړ یې ورسره وکړ. زین الدین وویل ما کوم ښه خبر راوړی نه دی. د مالي رئیس خضر الحیات وژل سوی دی او د هغه قاتل ستاسې مرستیال ناظم مصلح الدین په قومندانۍ کې لیونی سوی دی. خو کله چې دا خبرې وکړې سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله رنګ زیړ شو. زین الدین هغه ته ډاډ ورکړ او تفصیلات یې ورته واورول. د هغه پوځ په باب چې په مصر کې وو ورته وویل د هغوی ترمنځ بې باوري خپره شوې ده. دغسې اوازې خپرې شوي دي چې د شوبک فاتح پوځ په سرو او سپینو زرو موړ کړی شوی دی او عیسوي نجونې هم ورته سپارل سوي دي. په مصري پوځ کې دا ویره هم خپره شوې ده چې د سودانیانو یو ستر لښکر په مصر د حملې لپاره تیار دی او حمله کوي چې د مصر لږ شان پوځ یې مخه نیولی نه شي او د مصري پوځ ټول مجاهدین به ووژني
او دا اوازه هم خبره شوې ده چې سلطان صلاح الدین ایوبي هم غواړي چې مصری پوځ ووژل شي. سربیره پر دې دا اوازه هم خبره شوې ده چې صلاح الدین ایوبي د جګړې په ډګر کې سخت زخمی شوی دی، کېدای شي چې ژوندی پاتې نشي. د هغو قومندانان هلته خپل سري شوي دي. زین الدین وویل چې هلته د سلطان صلاح الدین ایوبي د زخمی کېدلو خبر باوري ګڼل شوی دی، نو ځکه د مصلح الدین په څیر حاکمان مصر د صلیبیانو په مرسته په کوچنۍ برخو ویشل او د خپلواکو ریاستونو د جوړولو لارې چارې لټوي. سلطان صلاح الدین ایوبي د وخت ضایع کولو پرته ډیر چټک قاصد راوغوښت او د نورالدین زنګي په نامه یو پیغام ولیک. د مصر ټول حالات یې ورته ولیکل او له هغه نه یې پوځي مرسته وغوښته. هغه ورته ولیکل چې که زه دلته پاتې کېږم نو مصر له لاسه وځي، او که ځم نو د شوبک صوبه په ماتې باندې بدلیږي. نیول شوې سیمه باید په هیڅ حالت کې هم له لاسه ونه وځي. ما تر اوسه دا پریکړه ونه کړای شوه چې دلته پاتې شم او که مصر ته ولاړ شم. هغه قاصد ته وویل چې شپه او ورځ به آس ځغلوي، که آس یې ستړی شي چې هر څوک سپور یې مخې ته راشي له هغه سره دې بدل کړي، او که چا له بدلېدو څخه انکار وکړ نو خو خپل رفتار دې نه کوي. هغه ته یې دا لارښوونه هم وکړه چې که د دښمن په ګیر کې راشي نو د ځان ویستلو کوښښ دې وکړي، او که ونیول شي نو دا پیغام دې په خوله کې واچوي او تیر دې کړي، خو چې پیغام د دښمن لاس ته ورنشي. قاصد روان شو. سلطان صلاح الدین ایوبي همدغسې یو بل استازی راوغوښت او هغه د خپل ورور تقی الدین په لور د پورتنیو لارښوونو سره ولیږل. هغه په وروستي پیغام کې خپل ورور ته لیکلي ول له تا سره چې هر څه دي، هر څومره جنګیالي مجاهدین چې راټولولی شي پر آسونو سپاره شي او قاهرې ته ځانونه ورسوي. په لاره کې له اړتیا پرته مه تم کېږئ. زه نه پوهېږم چې له تاسې سره به په کوم ځای کې ګورم او که به نه ګورم. که په قاهره کې مو سره ونه لیدل او زه ژوندی پاتې نه شوم نو د مصر امارت په خپل لاس کې واخله. مصر د بغداد د خلافت ملکیت دی او الله جل جلاله د دغه ملکیت د ساتنې مسؤلیت د ایوبي کورنۍ ته سپارلی دی. تر روانېدو د مخه د محترم پلار نجم الدین ایوب لاسونه ښکل کړه او ورته ووایه چې پر ملا دې وټپوي. بیا د مور مرحومي مزار ته ورشه، د هغه روح ته دعا وکړه. راځه، الله جل جلاله ستا ملګری دی. زه چې هر چیرې یم هلته به انشاء الله تعالی د اسلام بیرغ نه راښکته کېږي. ته په مصر کې د اسلام توغ سرلوړی وساته. دغه خاصیت هم ولیږل شو. د دغو دواړو استازو نه چې کوم نورالدین زنګي ته ورسېد د هغه برني حالت دا و چې چپ لاس یې د تورې په ګزار باندې پرخچې سوی و او په ملا کې یې غشی ښخ. هغه د زنګي په پښو کې پرېوت. همدومره یې وویلی شول چې په لاره کې د دښمن سره مخ شوی و. بیا مې هم پیغام راورساوه. هغه پیغام د سلطان زنګي په لاس کې کېښود او شهید شو. انا لله و انا الیه راجعون. ورونو، دغه ته وایي صداقت او ایمانداري او اطاعت. ورونو، نورالدین زنګي چې کله پیغام وکړ په سملاسي ډول حرکت راوکړ. د نورالدین زنګي پوځ چې کله د شوبک کلا ته رانږدې سو نو په کلا او ښار کې اعلان وسو چې د صلیبیانو پوځ دی. له یوې شېبې ضایع کولو پرته د شوبک پوځ د مقابلې لپاره تیاری پیل کړه، خو په ګردونو کې چې کوم بیرغونه راڅرګند شول هغه د مسلمانانو بیرغونه وو. بیا له دوړو نه د تکبیر ملکوتي نارې راپورته شوې. له کلاله سلطان صلاح الدین ایوبي له مرستیالانو سره د استقبال لپاره مخې ته ورغی او سلطان نورالدین زنګي ته یې ښه راغلاست وویل. ورونو، دا چې سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله به وروسته د مصر حالات څنګه کنټرولوي او سلطان نورالدین زنګي به پر صلیبیانو باندې څه ډول حملې کوي، آیا کرک به له هغوی څخه ونیسي او په فلسطین کې به څه حالات پیښیږي؟ دې او د دې ته ورته پوښتنو ځواب پر روانه برخه کې واورئ ان شاء الله تعالی. د 53مې برخې پای.